السلام علیکم ملګرو. ملګرو څنګه چلې؟ ملګرو امید لرم چې په وای ملګرو ټول دار کله وای پښتو ویډیو ونټو آر چینل باندې ملګرو نشر ویډیو دا یوز کوي شي فری دا ملګرو دا ویډیو خو خوشي نه لایک کی شیر کی چینل له سره سبسکرایب کی او سره د بیل آیکن او پریس کی ملګرو کچا رباب سره ټاپي کوفي کی ساده رباب سره نو نن کړه وا ویډیو یو هوټل کی ملګرو سبب اپلوډ کوم کچا کوفي نه به سبا دی ډېر مهرباني وکړه. We'll be right back.